وشربت الخمور شرابنا مستلشي مختلف نمونا بيبي ولبس الحرير لخم بواغ مستلشي صحيح بواغ مندي واتخذت الخيان أو دمي بونيسي سرودون أو دمي أو معازف تسرود سامان دولكي أو باجة وداسلون من حيث القوم من الخلق والبصير عمان ولعن آخر هذه الأمة أولها تريد أمة آخر الأمة لعنت کی بڑا فسق پیدا ابھی سے ٹیکنالوجی ابھی سے رسیدہ دنیا نے خبر فلیرتقب عند ذلك انتظار کے پری وقت کے بعد سور بادشاہ دابادے پڑھان گئے انہیں بغور جائے سور نمرات عذاب بئی پکے اور بئی پکے او خصبا او دفارہ تنبیہ دے خصبا او زمکی بشری کی زلزلے برازی او مسخر دبار یلا بوٹی مسخر مخون برازی امت من حیث الامت مسخر اللہ پا در پیغمبر پا دعا منع کردے او امت من حیث الامت خصم منع دے خودے مدے بدا کیے گی هذا حدیث دا حدیث کرے قریب لا الہ من حدیث اللہ من هذا الوجہ ولا انا مقبله وجه صوب متفرد دے ما دلدی معلوم ہوگا کہ دا حدیث یحیی بن سعید الباری نہ کر کے سوا دا فرج سے فضالانا دے متفرد دے او بعض علماء دکی کلام کے ضعیف ہے وروا عنه لیکن بعض علماء استقال وکیل من دے ولا من دے لوی ائمه نقل دے ولا وکیل او لوی ائمه نقل دے موسا اسد دے وربسیشا وبه قال حدثنا علي بن حسن قال حدثنا محمد بن يزيد عن المسلم بن سعيد ومحمد الجزامي عن ابي هريره رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا تخرج البيوت والغنيمه والدوله والغنى والامانه مغنما والزكاه مغنما وتعلم لغير الدين ننظر كنا سونس كلنا وكالجون ونسلين لغير الدين طول الدنيا صار خلق كم دے اسے گیا دیر مدوشوا زبوجی آیت آباد کی اسے کم بچو تعلیم زبوجی آباد کی اسے کم بچو تعلیم فخر پہ کرے اور طول الدنیا صار دا بسون نو سوزکی یو بستی یو دا طول سے کم وربسیشا وَأَطْوَعَ رَجُلٍ امْرَأَتَهُ وَقَوْمَهُ وَدَنَا صَدِيقَهُ بکی دوست بلدری بچی اپلانا وَصَرَتِ الْأَصْوَاتُ بِالْمَسَاجِدِ وَسَعَدَ الْقَبِيلَةُ بر قبیلے مشرشی اور دم مولیان بندی للارے برکے مولا بدل مولا قد ہوئی کتاب مولا پرید و سیاست سر سرکار دے میں سب برازی ہے لکھے چی مولیان مشرشی رول فاسقان داؤں سبب بے مگردی ہاں وَكَانَ زَوْنِي اور برزیل بھی شابہ سے وَقَرْبَ مَجْرُ مَخَافَةَ شَرِّهِ فاسق ہاں وَظَهَرَتِ الْقَيْنَاتُ وَالْمَعَاصِفُ اور مظاہر دستار و سامان ہاں وشربت الخمور ولعن آخر هذه الأمة ولا فلا تقف عند ذلك لمن عمر وحسبا ومسخا وقسما كان يدرون دا غليه وشابته وآيات النخل يوم الفصفر نفسي من قيامتنا كنظام بال لك زور المذل ما الغلو تم الغلو زور المذل خود اصل کو چې مدي خوشليږي فتتابع عظام الغلر يوم الفسدين رواني ملغلر یا تاسو مدي کنه مدي دي تاسو ته دې سره دا قیامت نه بیا رواني هذا حديث غريب لا نعرفه الا من هذا الوجه وبه قال حدثنا عباد بن يعقوب الكوفي قال حدثنا عبد الله بن القدوس الا بشر هلال بن يساب عن عمران بن حسين رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال في هذه الامه خصم ومسخ وقسم فقال رجل من المسلمين يا رسول الله صلى الله عليه وسلم ومتى ذلك؟ قال إذا ذهبت القيان والمعازف شكلا دمي دار شيء وسسلو سامان شافي كلا كان دمي طول بكي داخل لنا وشربت الخمور هذا حديث غريب وروي هذا الحديث إلا بشر عبد الرحمن بن ثابت عن النبي ثابت بڑی باندې په بل روایت کې هغه مرسل دی نو او دا موجوده سند مستند دی او عامش په متفرد دی او سند مضبوط دی شابه دی ما جاء في قول النبي صلى الله عليه وسلم وجدنا والسعد كهاتين دا چې دا ما او دا قیامت میانس کې بل پیغمبر او بل امت نه راځي دا د ختم نبوت دلیل دی شابه وبه قال حدثنا محمد بن عمر بن عياش الصديق الكوفي قال حدثنا يحيى بن عبد الرحمن الارحمي قال حدثنا عبيد بن الاسود عن مجاهد عن قيس بن ابي حازم عن المستورد بن شداد الفهري رضي الله عنه
الوسطى يعني زمان ولا قيامت ومياس كده بالأمة ولا لنما أمتنا غير نبر البيغمبر أو كتب عيسى عليه السلام رأي أو نبي البيغمبر ندي أبو زور پیغمبر رسول الله مبارک وی دي کرا کوي کی با او په فیصله په خپل شریعت هم نه کوي رسول الله مبارک په دې په فیصله کوي او حضور پاک دې په خبره کړی دا وی چې عیسی علیه السلام راشي امام بستا سنای امام بستا سنای ابدا مهدی په اشاره مسکه امام بستا سنای ور پس اشاره هذا حديث غريب من حديث المستورد بن شداد رضي الله عنه لا نعرفه الا من هذا الوجه وبه قال حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا ابو داود قال معنا شعبة وقتادة عن انس رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم والرجال والساعة كهاتين واشار ابو داود بالسبابة والوسطى فمحفظ احداهما مخکې هونه ده متصله ده داسې مخکې نه ده چې بله ګوته پکې منځ کې نو بل پیغمبر پکې فاصل نشته باب ما جاء في قتال التركي وبه قال حدثنا سعيد بن عبد الرحمن قال حدثنا سفيان عن الزهري عن سعيد بن المسيب عن ابي هريره رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا تقوم الساعه حتى تقاتل قوم يعلم الشهر ولا بحوم سلمان بهمونی او سلمان کی بپڑے واچی او پیتا بے والواچی ویشتا بپلا کرازی او بعضی وینا دا خاص فقلے دی اسم بعد خاص خودانا او سقلے وی جاگاگا ویشتو سریع دیر گرانی صابر وطوئی او قیامت بقائم شتات بقتالو کی او قوم سرا مخون بیٹالولو پشان پیڑی مدور وی موندی مخونا مترقر دبال پور مخونا وی لکڑال مندے مدور دبال توڑائی پشان وربسیشا وفي الباب عن ابي بكر الصديق وبريد وابي سعيد وعمر بن تغلب ومعاويه رضي الله عنهما هذا حديث حسن صحيح باب ما جاء اذا ذهب كسرى فلا كسرى بعده زمانہ کے سپر طاقت ہو تو یولد د فارس کا کسرا مرشو نو فلا کسرا بعده بیا د فارس کا قوت پیدا نشي واقعي فارس ټوکړي شو کړ څونه ملکونه دي جوړ شو کویت پاکستان لا جوړ شو بحرین پاکستان لا جوړ دا یو ملکونه عراق پاکستان لا جوړ شو کوفه پاکستان لا جوړ شو آذربایجان او دا تاسو ته ویدانو ملکونه دا پاکستان دا واړو ملکونه جوړ شو حالانکه دا ټول یو ملکونه ټول شو یو ملکونه عراق شو کوفه بصره او ایران بحرین ورسره دا بل ملک کویت او شاته آذربایجان ارمینیا دا ټول یو ملکونه یو فارس او فارسی کی لغت ہے یا صحابہ علی الکوفہ تا علی دلی سے دار الخلافہ نو دی عربی ذکر رہا نو عرب شدا اصل کے عرب نہیں دا فارسیات دی ورپس شمالانا سے وبه قال حدثنا سعيد بن عبد الرحمن قال حدثنا سفيان عن الزهري عن سعيد بن المسيب عن ابي هريره رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا هلك كسرى فلا كسرى بعده واذا هلك قيصر فلا تردنون بادشاہ فجدا هلاك جنون او کسرا دوسو پر طاقتون لگے ہوا کہ روس امریکہ یا قیصر نہیں اس کو روم دان لے اور کوٹے ملکی ٹی دیٹی دار خلافہ رومیا روم دا یونان دا ټول یو ملکونه ټوکړي شو بدا قوت الى ختم شو ها والذي نفسي بيده لتنفقن فلوسهما في سبيل الله حضرت عمر سے زمانہ کی ضافت او هغه خزانه دا ټول د مسلمانانو بلا سونو تقسیم شي د هجرت په موقع رسول الله مبارک هغه دغه تویل او سو تویل کېږي سوراخه خو د پیغمبر په لیو پسې ته کنه چې اسې مخکو پزماکه کې نه نوته وستا پلاس دې د کسرا بغلی وینم او پسر دې د کسرا تاج وینم هغه خندل وې څومره غټه دا وې دا به مو فاته کې و طالب ولا درکو میاں کې خپل وطن کې ځای نشته هجرت نه هغه سوراخه الله رسول مسلمان او چې مسلمان شو درست حضرت عمر په زمانه کې چې فوج یې ولې سعد بن ابي وقاص وغیرہ او د کسرا چې فتح شي دا بغلی او دا تاج بمال را لګي او سوراخه بمال لګي چې فتح شو دا بغلی او تاج سامان کوم دوباره استاد یو لګي بغلی پکې نشتا بادشاہ نو بغلی شو چې سامان یو کډ بیا او پکې دا پیدا شو
حضرت عمر په مدینه منوره کې لویه جلسه جوړه کړه او سراقه ته ویل چې رسول الله مبارک پیشنګوی او ارمان پورا کړو. هغه د هجرت په موقع سوي په ما ته دا ویلي چې ستاسو چې دا بغلی او دا تاج وینه هغه تاج ور په سر کړ سراقه او بغلی خو مسلمان ته حرام دی اغوستل لږ ساعت د تاج او بیا ستاسو د الله سوا هغه ورته واچو دا پیشنګوی و رسول الله صلى الله عليه وسلم. باب لا تقوم الساعة حتى تخرج له من قبل الحجاب. مكة ومدينة ودانية سيجير جامعة شابه. وبه قال حدثنا أحمد بن مني قال حدثنا حسين بن محمد البغدادي قال حدثنا شيبان عن يحيى بن أبي كثير عن أبي قلابة عن سالم بن عبد الله عن أبيه رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم تخرج نار من أزرق وتخرج يمن قال هذا يا من نحو حذر موت تغيير أخوانا قبل يوم القيامة تحشر الناس خلق شريك من دبت خلق ولي قال فما أمرنا قال عليكم بالشام شام تدقي وبياده نقول يوم ذا اور راخار شوي بده وفي مدينة کې لګې دي هغه بیا د پیشن کوي دا او دا په یمن کې حضرموت نه ودان اور راخېږي نو بعد حضرات چې د اور نه مراد دا نن زماني دا بابونه دا مورل او دا ډرون عملی دي او دا غړ غړ بمونه او میزایل دي نو دا خاطرونو یمن فاسد نه هجرت وکړ لیکن موږ په دې نه محموله موږ بالکل په ظاهر حمله شابه او په باب حذيفه بن اسير وعلى سلمى بن هريره وابي ذر رضي الله عنهما هذا حديث حسن صحيح غريب من حديث ابن عمر رضي الله عنهما باب ما جاء لا تقوم الساعه حتى يخرج كذابنا وبه قال حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا عبد الرزاق قال حدثنا مامون حمام بن منبه عن ابي هريره رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تقوم الساعه حتى يبعث كذابون دجالون قليلا خلق له دوت پیغمبر بني او خلق له کوئی پیغمبر سحر باقي په جدا معجزه او نږدې ډیر شوتا دا وړي په غټ غټ بدیر شي او هر یو بزام په جدا رسول الله ما لا رسول ما شابه. وفي الباب عن جابر بن سمرة وابن عمر رضي الله عنهما هذا حديث حسن صحيح وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا حماد بن زيد ايوب عن ابي قلابة عن ابي اسماء ثوبان رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تقوم الساعة حتى تقع قبائل من امتي بالمشركين وحتى يعبدوا الاوثان وانه سيكون في امتي 30 كذابون كلهم يزعم انه نبي ولا خاتم النبيين لا نبي بعده. هذا نصر فرمائي لا تقوم الساعة حتى تلحق قبائل من أمتي بالمشركين. بعض قبائل مرتشي مشركين سره بمرشي او د بوتان عبادت کوي او د امت کې غټ بدیر شي هر یو بدام کوي د نبی رسول او شیطان د نبوت وانا خاتم النبیین خاتم مهر تا وای مهر کوم ځای کې لګيږي په اختتام کې مهر باندې لګي په واجب دی په بندر په اثر به مهر لګا اوسم مهر په مختلف قسمونه دي اوسم دا بوتان د پاسه یو مهر لګول ویږي په خبره باندې دا سپین دی دا کمپنۍ دې کې سم ایکسنګ نه دی شوی ورپسې ځه باب ما جاء في سقيم الكذاب ومبين فطائف کې ولا ترى یو کذاب یو مبین کذاب مختار ابن ابي عبيد دی لا صحابي او عبيد او مختار من اهل الفضل وعالم او عبد الله بن زبير مرګري او تابعين او بیا عبد الله بن زبير سره مخالفت شروع او دن سوی منافقو لوی غره د عبد الله بن زبير نه جدا کړه او حجاج چې کله حمله وکړه د مرګرتي وکړه لوی تاوان یې ورسو عبد الله بن زبير دغه د مرګري د اعتماد او دا نه جدا شي او دا ربط به وګړي کې نقصانات راځي غني زور د یزید حمله کړې او په مکه ناکام شوی د مدینه عامر ابن سعید ذکرې لګري ناکام شوی او د مختار ابن عبید منافق دا مدد او اهل الطائف دا په مقابله کې راپاسه دا عبد الله بن زبير او د حجاج مرسته او حجاج ته ګوري مبين ولې ظلمونه به کول بلا دنیا وجلدا ورپسې شاه وبه قال حدثنا علي بن حجر قال حدثنا البدر بن موسى شريك عبد الله بن عثمان بن عمر رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم في تقييم الكذاب ومبين وفي الباب عن اسماء بن ابي بكر رضي الله عنهما وبه قال
حدثنا عبد الرحمن بن واقيل قال حدثنا شريك نحو هذا حديث حسن قريب من حديث ابن عمر رضي الله عنهما لا نعرفه الا من حديث شريك، وشريك يقول عبد الله بن مسلم واسرائيل يقول عبد الله بن مسلمة ويقال الكذاب. مختار بن ابي عبيد مان الدوي مبير حجاج بن يوسف شابه. وبه قال حدثنا ابو داود سليمان بن سلم البلخي قال حدثنا النبي بن شمير عن هشام بن حسان قال احسن ما بدل الحجاج حجاج صبرا وجري صبرا سر چيني ولي دي وجري صبر حبس جنگونو کې نه هغه جنگونو کې وجلنا چې ویني ولا وجري نو هغه ورسېد یو لک شلو زرو مقتولین یو لک شل زره د هغه چې د نیولي په جیلونو کې واسطه کړي انور ولا فريده چې دونه دنیا وجري دا ما جاء في القرن الثالث. وبه قال حدثنا واصل بن عبد الله قال حدثنا محمد بن البزيل عن وشناني بن مدرك عن هلال بن يساب عن عمران بن حسين رضي الله عنه فتوحات اسلاميه مل کړي سخت سره حجاج بن يوسف هغه د په زمانه کې تاسو پته شوی ا موجوده سن سره دا کراچي والا د په زمانه کې پته د قرآن شریف د رسومات دوار دې پیش دا دکړي ما چې مو وکړو ولې د مسلمانانو د یو بادشاہ عبد الملک ابن مروان گورنر لیکن ظلمونه ډېر زیات دي ظلمونه ته موږ قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول خير الناس قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم ثم يأتي من بعد قوم يتسمون ويحبون امتي القرن الذي بعثت قبل كده خير الناس قرني الصحابه ده حضور پاک زمان صحابه ثم الذين في التابعين تابع اعتبار الاكثر بعد الجمعات الحيوان خلق مدى ثم الذين يلونهم اتباع التابعين تابع اعتبار الاكثر هو لجنة خراب يا بلاك يا غينا بس يا قوم يتسمنون ذات مسار بي يا بظاهر معمول لي جهاد بنا کے جزان ترکی دین خدمت بنا کے جزان ترکی او ما خوراکون باوی مقصد بین دنیا مال و دولت یا مرادنا حرام واردی ذات سرباور حرام مالونا بخوری ويحبون السمن او والوالي بإخوافنمي قد خدم وفي الوالي يعطون الشهادة ارجع الرسول تفوت الشهادة فنبي درجة قويكم دروا بواي وربسيشا هكذا روى محمد بن حسين هذا الحديث إلا وشناني بن مدرك عن هلال بن يسار وغير واحد من الحفاظ إلا وشن هلال بن يسار ولم يذكر في علي بن مدرك علي بن مدرك وبه قال حدثنا حسين بن حريث قال حدثنا وكيع قال حدثنا هلال بن يسار عن عمران بن حسين رضي الله عنهما وعنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم فذكر نحوه وهذا اصح عندي من حديث محمد بن حسين وقد روي هذا الحديث من غير وجه عن عمران بن حسين رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم. وبه قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا ابو عوان قال عن زرارة بن ابي وفر عن عمران بن حسين رضي الله عنهما وعنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم خير امة القرن الذي بعثت فيهم ثم الذين يلونهم ولا اعلم ثم ينشأ اقوام يشهدون ولا يستجدون ويخونون ولا يؤتمنون ويفشو فيهم السمر على حديث فما جاء في الخلفاء. وبه قال حدثنا ابو هريره قال حدثنا عمر بن عبيد عن سماك بن حرب عن جابر بن سمرة رضي الله عنهما بعد انسان کو بیماری پیدائشی نو گٹی بعد انسان پیدائشی بیماری نو گٹی حالت مستثنا دے ورپسے شاہ قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول زان باغڑتائی جواج خدای گٹتے تمہارے دوست جنا رکھو گٹ گٹتی اما ہوتے ہیں تو بیار ہوئی پڑھوڑے ستڑی پڑھوڑے نہ پڑھو روجے نہ پڑھو ویدہ خدای شاہ نے باوگو گٹی جنسو بعد قوم داسي بعد خلق داسي سرقوالي اخواني يتسمنون وبدايشي داقينا صبر قرقر طب انسان تخليق الله لتنفذات المستثنى لذا يقول يتسمنون ما مسمنين ينوي قرقر يتسمنون دبي قرقوالي اخواني ځان په زور سره وای حرام خوري کوي او سو ته ویل کېږي حرام مالونه خوري او د دې خدمت نه کوي او غټ غټ ځان یې غټ
هغه حالت ته مراد دی. یو غیر اختیاري انسان بعضې ماشومان پیدایشي غټ غټ بعض انسان پیدایشي غټ غټ دي هغه دې نه دي مراد. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يكون من بعد 12 اميرا قال ثم تكلم بشيء امیر وي خو دا 12 پکې مخصوص دي. دا شیعهګانو 12 نه مراد ولې او باقي د هغې خپل 12 امامان اخلي. قال ثم تكلم بشيء فسألت الذي يليني فقال كلهم من قريش. هذا حديث حسن صحيح. هذا حديث حسن صحيح وقد روي من غير وجه عن جابر بن سمرة رضي الله عنهما وبه قال حدثنا ابو قريش وبه قال حدثنا ابو قريش قال حدثنا عمر بن عبيد عن ابي عن ابي بكر بن ابي موسى عن جابر بن سمرة رضي الله عنهما وعنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم مثل هذا الحديث. هذا حديث غريب يستغرب من حديث ابي بكر بن ابي موسى عن جابر بن سمرة رضي الله عنهما. وفي الباب عن ابن مسعود وعبد الله بن عمرو رضي الله عنه. وبه قال حديث جابر بن سمرة بنور وسانيد مشهور دي ولا يوم خاص سند کې راوي غريب دي. وبه قال حدثنا بندار قال حدثنا ابو داود قال حدثنا حميد بن مهران عن سعد بن اوس عن زياد بن قسيم العدوي قال كنت مع ابي بكر رضي الله عنه تحت منبر ابن عامر وهو يخطب عليه. كم ذاك لفظ الامير راشي الامراء نو اغينا مراد اغا بادشاہان دي مراد چې پناه حج نبوت ومن حج ظالمان بوي عام معنا زرا او چې کوم ځای خلیفہ راشي خلیفہ نو دا به هغې کې په منهاج د نبوت وي عادلان وي به دا قانون ذهن کې وساته چې کوم ځای خلافت راشي څوک به ترې مراد دی خلیفہ د پیغمبر چې علی منهاج النبوت وي هغه لاره باندې رواني او چې کوم ځای امیر راشي نو ظالم به مطلقا نه اخلي هغې کې نیکان هم کېدی شي او بدان هم کېدی شي ورپسې شه وهو يقرب عليه ثياب الرقاب فقال ابو بلال انظر الى اميرنا يلبس ثياب الفساق. رضي الله عنه ابن عامر د منبر لاندې ابن عامر گورنر او د خطبه یو نری جامع اغوستی وي نری جامع د ریخم او یاسې نری نو فقال انظر هو فقال ابو بلال الزوي انظر الى اميرنا يلبس ثياب الفساق. ابو بکر ورته چپ شه دا صحابي دی سمعت رسول يقول من اهان سلطان الله في الارض سلطان غالب توي بادشاہ ابي القادر المراد سلطان غالب توي نو اهانه الله خدای به ذلیل کی نو یا خدا چې دا سړی وو فاسق او مطلب یې دا چې دا ته دا خبرې کوي نو خلک به خلاف شي نو خروج په معنا دی په داسې وړو خبر دې دا مرلو کولې مقصد دا ابو بکر چې وی کمالي او د معاویه سے د جنگ په میاس کې القاتل والمقتول کلاهما فی الله ولا مطلب نو چې د علي او د معاویه مرګري په اور کې دا الفاظ سره کاروي چې خلک مرعوب شي او د علي مرګ جام نه کوي د معاویه د جنگ ختم شي نو دا کدا وي چې من اراده سلطان الله چې مرعوب کما اسره په دی وړو پناو جامو واستلو باندې څوک د بادشاہ او د امیر خلاف یو خبر او یادا الى حدیث په اطلاق محمول کا نور کلمات حق عند السلطان الجائر لتأفضل الجهاد ویل شي دا کوي په ولدا مقصد دا ولوم پیغمبر سلطان الله ویل سی ویلي سلطان الله د اضافت کې څه کمال شته هغه بادشاہ چې هغه د الله تابع وي هغه بادشاہ چې هغه کې اطاعت الله او اطاعت الرسول وي دا توحید باندې نو خو چې هغه څه نه کوي نو حق ورته ویلی شي ورپسې شه فلما جاء في الخلافة ورماله ته وختي وي چې د خلافت چې راشي کوم ځای کې اب على منهاج النبوة وي ورپسې شه وبه قال حدثنا احمد بن مني قال حدثنا سريج بن عمر قال حدثنا حجرج بن بدر عن سعيد بن جهان قال حدثني سفينة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الخلافة في أمتي 30 سنة ثم ملك بعد ذلك ارتكا الى او دا غیر پس بیا ګور ملک شروع شي ملک سره ملک چې بابا شاهي نو بیا هغه څوک نه کالي څوک به بدل هغه کې بیا اصول ور خلافت څوک کاله دی شو حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه خلافت سونه تقریبا ولیم کا حضرت عمر خلافت سونه تقریبا لسنیم کاله ولیم شو تقریبا ها یاد رکھو
حضرت عثمان رضی اللہ عنہ خلافت هغه 12 کال څو شو تر پاسه پکې دا سب باقي د حضرت علی سے تقریبا 3.5 کال یو کم دیش نه سبا کې میاشتې زیاتې دي ډېر شو سمیاشتې پکې زیاتې دي ډېر شو نو دا نه چې کله رستو په ټول ظلمونه رستو په کې د حضرت عمر ابن عبد العزيز رستو په کې د حضرت حسن هم شپږ میاشتې راغلي رستو په کې د حضرت معاویه رضی الله عنه راغلي تاسو پوهېږئ خو دا څلوېښت چې کوم دېرش کال دا بالکل اعلی منهاج النبوة یعنې دې چې څومره نظام چلولی دی نو دا ټول د پیغمبر په طریقه روان زور سرپسې ثم قال لي سفينة رضي الله عنه امسك خلافة ابو بكر ثم قال خلافة امسك خلافة ابي بكر امسك حساب یو لګو ټینګ یې کې حساب بیا خلافت د عمر بیا د عثمان ثم قال امسك خلافة علي فوجدناها 30 سنة سعيد فقلت له کہ بھائی ابن امیہ هم دا ہم کے خلافت پر کیا بنو امیہ رستو یزید او عبد الملک ابن مروان وغیرہ وکذبوا بنو الزرقاء دشنو سترګو بچی درو وای چې سترګو بچی زرقاء ازرق جمع سترګې ده اسی پټی باندې پکې چې سترګې نو ځکه وتا وای ملوک بادشاہان دې من شر الملوک کله خلا درېرا باندې بنو امیہ کې نه کانه مولا عمر ابن عبد العزيز تاسو پوهیږئ په خبره او اکثر فاسقان ورپسې وفي الباب عن عمر وعلي رضي الله عنهما قال لم يعهد النبي صلى الله عليه وسلم بالخلافة شيئا الا حديث حسن قد رواه غير واحد عن سعيد بن جبانة ولا نعرفه الا من حديثه وبه قال حدثنا يحيى بن موسى قال حدثنا عبد الرزاق قال حدثنا معمر عن الزهري عن سالم بن عبد الله بن عمر عن النبي رضي الله عنهما وعنه قال قيل لعمر بن الخطاب رضي الله عنه لو استخلفت قال ان بیکله خلیفہ نشما نو اوم ټیکلا د ابوبکر اتباع وکړه د ابوبکر په خپل ژوند حضرت عمر خلیفہ کړ او کنه نشم خلیفہ نو اوم با سنت اتباع ځکه پیغمبر مبارک خلیفہ نه دی مانا دواړه جایز دي په حدیث قصه طویله نو انتخاب د خلیفہ کې پیغمبر علیه السلام څخه خاص شي نه دی امت ته پرې کړي چې تاسو په کومه طریقه انتخاب کړئ او د شریعت د اصول موافق رسول الله مبارک خلیفہ نے اشارے اور کڑی دی انہیں دینے پر عوام ہوتے پڑے حضرت ابوبکر خلافت پس طریقہ شو وایا دا یوسف کا سال شورا انتخاب ټول نو حضرت عمر وته لاس مخ کې کا او لاس په مخ کې کا او بیا چې په دغه کې کوم خلک په سو صفیفه بنو ساعده کې انجواب بلان لجمع شیو دا خلیفہ مقرر بدی پیورا دا ابوبکر مناقب وی وی لاس دې خوا او انجواب بیا او بیا بیا نه اکثریت فیصله کړي چې اکثریت جمهوریت اکثریت دا نه یې فیصله کړي نه حضور پاک مقرر کړي نه زیره کړي زیره په مدینه کې شي او هیڅ زیره نه حضرت عثمان زیره نه هم پکې وجه دعوه دا انتخاب دا حضرت ابوبکر نه کو منصور و خلیفہ جوړا او حضور پاک په الائمه من قریش یا دوی معنا یا بینما کې معنا د حدیث مخالفت مراد کې نه معنا جنجال ضرورت تا واقع بیا حضرت ابوبکر څخه چلو کو د شپږو کسو شورا جوړا دا دې معنا ور شورا شپږو کسا هغه شپږو کسو شورا بیا انتخاب په یو طریقه د حضرت عمر کړی دا حضرت یا ابوبکر دا حضرت عمر انتخاب خپل کړ هیڅ چا سره مشوره نه کړ کاغذ کې نوم لیکو په دې سره بیان خپل انده دې مشر بادشاہ بل مقرر او علي صاحب چې کله خاطر راغی دې سره بیعت کوم اگر چې دا عمر نوم پکې هغه ته پته او هغه عمر بیا شپږو کسو شورا جوړه تعلیم انتخاب په کومه طریقه وشو باغیان مقرر بزوري بعد مقرر د معاویه صاحب انتخاب بیا پس شوی دی هغه جوړ او د حسن سره رسول حشر تاسو پوهیږئ په خبره د حسن انتخاب پس شوی دی رسول حشر نو مولانا صاحب دې د پاره خاص تعین نشته او چې د مسلمانانو د طرف نه بس یو بادشاہ
فكما طريقه يوجد اسلامي سوق سري فبيختار شابتين. هذا حديث صحيح وقد روي من غير وجه عن ابن عمر رضي الله عنهما فهما جاء الخلفاء من قريش الى ان تقوم الساعه. وبه قال حدثنا حسين بن محمد البصري قال حدثنا خالد بن الحارث قال حدثنا شعبة عن حبيب بن الزبير قال سمعت عبد الله بن ابي الحسين يقول كان ناس من ربيعه بين عمرو بن العاص رضي الله عنه فقال رجل من بكر بن وائل لتدين قريش. يعني الله بدا امر خلافته في جمهور من العرب غيرهم جمهور اكثر فنور اكثر عالمه كبير قريش بن ابي وائل عمرو بن العاص كذبت سمعته يقول قريش ولا تغض الناس بالخير والشر الى يوم القيامه. قريش ده حديث عمرو بن العاص محمول كبيشن بويه بعد ما جاء حمل كبيشن بويه متسيجر يجنور على مدبور پیغمبر خدا بھی حالانکہ پیغمبر مقصد پیشن گوئی نہ اخبار دا ينبغي نہ ہوئی کہ مناسب دار کے مولاد قریش جوڑ کے دا پیغمبر مبارک مقصد پیشن گوئی نہ کہ مناسب دار کے ہر والی و بادشاہ قریش ہونا ہے مناسب دار ولی قریش اگر قوم کے اللہ پر رسول اللہ مبارک انتخاب کرے قریش عرب و مضبوط قوم دے قریشان سر بسو کے اختلاف ہم نہ گئی وی بکدا خدا بہتر قوم دے انتخاب دا پیغمبر پر لیشے نو مناسب داری و دیس عمرو بن العاص پچا باندے محمول کو پیشن ہوئے تکے پاغالا تو کو شابا. وفي الباب عن ابن عمر وابن مسعود وجابر رضي الله عنه هذا حديث حسن صحيح قريب. وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا ابو بكر الحنفي عن عبد الحميد بن جعفر عن عمر بن الحكم قال سمعت ابا هريره رضي الله عنه يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يسب الليل والنهار حتى يملك الرجل من الموالي يقال له يوم شابي او دا موالي ونبي يعني غلام بأذات شبيبي او دا غينا باي او مولانا سيد يقال له جهجاه نمي مخا جهجاه بينمي او دا بأغذاني قريب راضي ببيت الله بحملة كي والبسي شعب. فأما جاء في الأئمة المضلين وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا حماد بن زيد عن أيوب عن أبي قلابة عن أبي أسماء رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إنما أخاف على أمتي أئمة المضلين قال وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم مجاهدين تبي لا تزال طائفة على الحق ظاهرين لك إنما مجاهدين غجوك غالبين لا يضرهم من خذلهم حتى يأتي أمر الله. أمر الله قيامة مراد وما قرب قيامة مشتوقة أمر الله. هذا حديث صحيح بس